ملګرو دی باجوړ په واقع کې چې څوک هغه شیدان کړی شوی دی چې د یو یو کیسه هغه د تزوس کوم نو ډیر زیات سړی خپه شي. تاسو ته په سکرین باندې یو ښکاری اجاز احمد نومې دی. دا 54 کسان چې شیدان کړی شوي د دې پکې هم تعلق دی. د دې د واده 11 ورځې شوي دي چې د واده شوی و او بیا هغه په دې دماکه کې هغه والوتو. دا چې کوم دی د درې ورونو هغه مشر رور دی. د واده 11 ورځې شوي وي او د دې بل زبه تاسو ته دا خبره وکړم چې دې د څه قسمه سیاسي جماعت سره څه تعلق هم نه و. لکه اوس دا خلک وایي جمعیت والا پکې ټول پاتې شوي دي، نو د دې کوم ګاونډیان څه چې دي د هغو مطابق چې د دې د څه قسمه جماعت سره هغه تعلق نه و. بل به زه تاسو ته دا ویم چې د پیشې په لحاظ سره هغه ترکان و، خپل محنت مزدوري کوله، کم خپل کور چې و هغه به ساتو په ترکانۍ کې. خو د بده مرغه هغه هر څه چې کوم دی داسې وشو چې کم د واده 11 ورځې هم شوي او هغه اخر کار چې کوم د واده زلمی چې دی هغه هم په دې دماکه کې هغه وفات شوی، یعنی شهید کړی شوی دی. بل تاسو سره ما مخکې هم ویډیو شیر کړه، لکه یو ماشوم هلک چې پکې کم و تقریبا د 10 سالو هلک چې و هغه پکې پاپړ خرڅول، هغه ماشوم پکې هم شهید کړی شوی دی. بس الله تعالی دې زمونږ په پښتنو باندې هغه رحم وکړي، ځکه چې زمونږ په خیبر پښتونخوا کې چې کم حالات روان دي، کمه بدامنی روانه ده، نو هغه که څونه مزمت د هغې کې نو هغه کم دی. خو بس الله تعالی دې په مونږ باندې خپل غیبي مدد وکړي او دا کم جنگ بسات دشتګردیانې دا قصې چې دي الله تعالی دې مونږ د دې نه هغه محفوظ کړي او مونږ له دې الله تعالی پر امنه علاقه هغه وګرځي.